در چمن ساحه ده، غالبا سمندر د سطحې څخه 2800 متره لوړوالی لري. او دغه مخامخ چې کوم غر وینئ، ما په تېرو ویډیوګانو کې مې یادوري کړې ده، یا دغه لاره چې وینئ ده زما مخ ته چې کومه لاره ده، دا مستقیم تللې ده د منډول ولسوالۍ په شال کلي ته. پوشال څوک ورته پوشال وایي، څوک ورته پشال وایي، هغه کلي سره وصل شوي. بیا د هغه ځای نه یعنې چې سهار دلته نه حرکت وکړي، سهار داسې وختي د مانځه سره سم، د سهار مانځه سره سم چې حرکت وکړي، مازدیګره پورې غالبا ته پوشال ته رسیږي. نو چې کله پوشال ته ورسیږي، شپه در باندې پوشال کې راځي، او د شپې نه وروسته په سهار په بل سهار باندې چې حرکت وکړي، مستقیم مازدیګر ماښام ته د پنجشیر ولایت پاریان ولسوالۍ ته رسیږي. یعنی دومره یوه لنډه ساحه ده. که چېرته دلته لاره موجوده وي، غالبا سړی کولی شي چې په 4 ساعتو کې 5 ساعتو کې پاریانو ته ځان ورسوي چېرته دغه لاره یې. دلته بدبختانه چې دلته هیڅ نه کوم سړک موجود دی، نه هم کومه بله لاره شته دی چې سړی راشي. حتی چمن چې یو غټ کلی دی، دلته لاره نشته دی سړی پکې ځان ته راورسوي. دغه بغل چې دی، دا بیا د چمن کلی دی، د دې غره نه لاندې، د دې غره نه لاندې غالبا دا د چمن کلی دی. چمن کلی اخیری کلی دی په دې دره کې، ایسته نور کلی نشته. ډایرکټ دغه پوشال ته به ځان رسوي دغه غره لاندې. دا کنډو ورته وایي، دغه کنډو نه چې ور تیر شي د پوشال کلی دی چې د منډول مربوط راځي، منډول ولسوالۍ. نو موږ هم بس دلته ګرځو راګرځو چکر یې وو. غالبا 4 شتمه 5 شتمه ورځ هم ده چې د کار موږ دلته کار کوو. میاشت هم پوره کیږي، می ورځ دوبه یم، بیا به زما له خیر سره بیرته خپل ترتیب ته. نو کوشش به هم دا وي چې دلته نور هم هر څونه قوي کارونه یې را مخې ته یې کړو.